أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا نننه پریس کانفرنس حواله سره دا یو 302 د قتل بارکه خزیه د خاون خبره ده دا په 1 باندې چکه مولا له نمبر 1 باندې شاته سلمان نومې ده دا د سنگوټه د سوات چارباغ د دغه علاقې باشنده ده د نن یو کال تقریبا مخکې د واده کړې ده مسمات عائشہ چې لور د گوهر علی دا او هغه د موسی کلی دا علاقہ تا نهان مې د دې د خزه او د خاون چې کم دی نو د غریلو نه چاکی و د دنه د خزر اغلی و خپل پلار کر راغلی و هغه دل تکې و ورپسې په 9-11 باندې چې کم دی دوه ورځې مخکې دی ورپسې راغې او د سر کړه دنه موجود ده او د خپل خزه او د دو پاپس کې تو تو مې مې تکرار شروع شو د غریلو ناچکه په بنا باندې چې پاغي کې دی روان شو او د اولګې دو او د ټوپک را واغستو او خپل خزه باندې ډس کړي به چې هغه په دې تندي باندې وشته ده هغه د اغینه زخمی شو او هغه په زخمی حالت کې چې کم دین ولړ اسپیټال ته او بیا پېښور الهارش کې التی پای سی یو واټ کې و دوه ورځې پس هغه ته چې کم دې پرون د هغه ته ډیت واقعا شو او دا ملزم چې کم دین مونږه په هغه ورځ باندې د مونږ سره په کسټډی کې رې دوه ورځې په کله چې دا واقعا وشو نو واقعا نه بعد چې کم دین د ګڼټه د ورستو مونږه بیا په ایشو سه ډیر لوی تکو دو کړی دی چې دې زه اپریشیټ وو مونږ په دې خبره باندې دې تلې او دالې کې چې کم دین نیولې دی او هغه علاقه تل چې کم باندې د ډس کړی دی او خځې په وجه دی هغه دار په میز باندې پروت دی او هغه دن ریکور شوی دی به مونږ سره فعلال په کسټډی کې مزید چې ستپتیشي اپ په مېرټ باندې ان شاء الله کیږي د دین علاوه چې کم دینو دا چې کم درې کسان دي نو دا منشيات پروش دي دا ایس شو سیب نیولې دي او د دې د ایسو د چرسو کاروبار کوي او د دین هټ کر چې کم دینو مونږه یو دوا غیر ملکی مونږه نیولې دي هغه باندې مونږه چې کم دینو خپل 14 فارنر کې پرچور کړی دا